اکثره ماشومانو چې جنسي تیری کیږي دوه دلیل لري. یو د په کورنۍ کې مینه نه ویني، د پلار د ته مینه نه ورکوي، د پلار د ته پیسې نه ورکوي، د پلار د نه کینه ورته وایي نه چې زوی اړتیاوې دي څه دي، د مور د ته وخت نه ورکوي، د مور د ضرورت نه پوره کوي، فقط مور د دې خاطر چې مغزي آرام وي دته وزه کوسو تار چې کوي و دې نه وینم چې تر دوه بجو راشي. اوس دا د مینې تګی دی او په جبر د کوره ویستل شوی دی او دا کاملا مساعد د دې ته چې ټارګیټ شي تر څو د نه سو استفاده وشي. یو انسان بل راځي د ته دوه خوږې خبرې کوي، چون د پلار خوږې خبرې نه دی اوریدلې، په هغه انسان باور کوي، لس روپۍ ورکوي، د نور هم خوشحالېږي او هغه چې هر څه پې کوي کوي ختم اوور. که یو ماشوم ته ولري چې په کور کې مور مینه ورکړي، پلار پې لاس راتیر کړي او ورسره خبرې وکړي، فرض کوي هغه د باندې وځي او په چا باور کوي. هر هغه ماشوم چې ستا په کور کې دی او تا مینه ورکړې، چې یو بیګانه راځي تې لرې ګرځي،